O salam tarik da 2022 o pa de time ke mujada akal tarega pastar gana daral de de para che to sada kabr luine do de hidrat yo kase zariada ala de kholo ta sone ke parwardi barzaka che mun na khala khala mulla na min guda ta bas to aso ta dawa ke to aso ke chase se sakhta Narma, habara că nu ne zlui cu mine, bășcând că mă zic că are un mână să ne dată. Și... Adică în ce... Zică, în soan de culină să sahtă habara. Vătări, ne agă de poară bășcii și agă de tăcă. Și muș mută. Cusuși de bășcii și apil de tăcă. Că colo ar tăcă. Zlui cu mine. Că cea se sahtă habara că nu ne dată. Să colo nu te nădori. Și ne agă na. Și da, băga cum ce bășcii și agă o tăcă. Nu mă cum ne... Da, Oje cha vo parsi ufte de janet pe jos ke alama ko mene vir ke tolo ta zaka che mun na pate da dar tol bo yozal e de khar maza khalu da na che ta tro khal bo muri kana ho sa ho sha mas ta ke su ke ji ho ka mu je che na umar mora wada da na mu galat pe mida e wan e war bo muri de mda ke maza khalu zaka ho janaze tem che kum na pak baje de O inshallah taala ke sok pe shirkat be ke no bilkul pe kyo ke de sawab panat are be janaze ta se da de Allah taala ta wa jarga da e mumin musalman che Allah taala ta ya ge jarga de bashkish wosh ba de tem ke mu janaze ta la shu kho janaze ke shirkat na ko ta bar ki na bar ke no san ta da guzarish ke mu ke mara se bil je be mudda to se trouble la ga she de jure de mashar ke ma ke murda de mare na ni shu و در تیهی بچه تا مسلمان نوش تا من اما جنازه پرز نو پوشوی نو بید از جواب چه کن در در سخت ولی چه دلت الله کنون در در سخت نلت الله در پموز نرم را وری و تا در دمیل مورد جنت پردوس که زیر ویر کیو تولو من دو تا در ویر کیو ولی چه تو در موز من در خوندی دی و وینا پلاران کولو تا در خطه ویر کی زکا چه دو یو دا که سیس دی چه دو یو جانت پا باغیچو که باغیچا دا و جهنم پا گرو که و گره دا گره یل شی پا اردو که اصل که منگی تا پوش بی و بل چه یل شی و آغا تیل شی سخ سیز تیل شی گره نو خبر دا دا چه دیر آغا آغا راتی مانه و بل دا خبر دا چه گره چه کم ده مختلا ده موست مخفراتو که ولی تلا ده ده زوانان همر تا جواندی ساتی ویده چه ده زوانان نلوان نکی جی ای قوم قبیله هر وزوان تا بدعا که چه تو تا کابر تراسی و کابر که در تا کار کهی نو ده و با بعد نا غاری چه ده کری ولا سوک بعد غاری نو آدیر بد قسمت ده چه ده اخپل قوم زلمه و بعد غاری و پا ده تیم که در کوین ده ده اینه کل لاغری دی الحمدلله ده نو مخ که مرگری راغری و اگو پا که اخپل ایسا کار کرده بی نو علا ده تول خوشحال ساتی و علا تلا ده یار و غم ناری مومین مسلمان ساتی زکا دوستان تو سمین ضروری زکا ده واسکت موجه وګوننګوارم امين نه قبلېږي خوخته تعالی تاسو په هغه کې تاثیر اچولی ولا تعالی قبول کې ندام ډیر غاټه خبره ده پوه شئ او په وکابه ده پس خیر سره تیاریږي موجه د والدې محترم او بس نن په شپږ بجې جنازه ده ولا تعالی وې دې یو خوښو چې خوخته ماته د خپل منسي منسي خاتم مشنو که به زه هم وکنم ولا تعالی هم پورا کو وخته تعالی او ته د جمعې ریزو مرکاریز ټول دی الله تعالی دی دا نه ده چې جمعې او هفته او اتوار او پیر الله تعالی چې څومره ژوند در کړی اخ کې به صاحب ورکی بس ټول ته دوا در سره زړی کومې نه کوي د بشکی شولې چې دا مردگان چې دی دا محتاج دی دوا دی نه دی چا دولت نه دی چا دی پیسې نه دی چا دی اوبو دا ټول دی دوا محتاج دی پوه شو دا چې کوم پراته دی او الله تعالی دی ټول بخي وخته تعالی دی ټول مغفرت وکړي الله تعالی دی پټولو آغا دنیام شاکی
Omul șuruș se dăgoară și. Duai tangă, nu? Nu, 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 او بس خصوصی دوا کې یو څو تر ځکه درته ویل ته ترسته زوځ دا تبې په غانو روز ته دې وشه ته او بس یاد دای موږ تر دې زرګول چې موږ د مرحوم بنارس دا ولید محترم ده او دای موږ مشره مور قبر ده دو منور دیو آغل تا متربور ده دا متربوران دی لکه دا موش اخفل دامو تربوران و ترونو تندران و مندران و کبرون دی دا موش اخفل ایوا وڑا ونی که رکبا دا پدل تا که دل تا که موش اخفل دفنائی کیجی و بس دا حسی دنیا پاتی دا و دنیا دا دا چه امال انسان اخفل شو سی نوالا تلا دی موشتا یا مال توفیق را کی وخته تلا دی تاستام دیر کی و جنازه چې کومه د شپږ بجې ده ټولو ته خواست کوو که څوک پکې شرکت کوي نو بس کوټلي خور کې به نن شپږ بجې جنازه کی او بس وسلام خوشحاله آباده اوسه وسلام.